السلام علیکم دوستانو لوردیر ما یارو کې یو بدبخت از ویرا پاسې دلې ده د موبایل د وجې خپل مور او پلار ډیر په بدردې سره وجلې دي کداغه بدبخت از وی خبرې تاسو خو ما اوریدل غواړې نو دا ویډیو تر اخیره را سره وګورئ کوم ملګری چې زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل کې نیوي دي نو مهرباني دی وکړئ زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خو کې ور سره د ټلې نشان خوم وه دوستانو لوردیر ما یارو کې یو ډیرا افسوسناک واقعیا مخې ته راغلی دی چې یو نافرمانه زوی را پاسېدلی دی او په خپل پلار او مور باندې ډزې کړې دي د ظلم انتخاب دی پلار یې په موقع باندې وفات شوی دی او مور یې په هسپتال کې ساور کړې دی دوستانو ویل کېږي چې په لوردیر کې دغه نافرمانه هلک چې نوم یې حسنین دی او د شپاړسو کالو دی چې شپه ورځ په موبایل باندې پبجي ګیم کولو چې پلار سو پیرام منې کړی همو خو آخر کې ورنا موبایل واغستو چې ورلنې ورکولو دغه بدبخت زوی را پاسېدلی دی او په خپل پلار او په مور یې ډزې کړې دي پلار یې په موقع باندې وفات شوی دی او مور یې په هسپتال کې ژوندی وه مور یې په زن قدم کې هم وې چې هلک ته څوک څه ونه وایي نادانه دی پوه نه دی شوی دغه هلک پولیس گرفتار کړی دی دوستانو د ظلم انتها دی چې یو پلار چې همیشه د خپلو بچو په فکر کې اخته وي چې زه به خپلو بچو د پاره داسې کوم کار وکړم چې زما بچی به چاته لاس ونه نیسي خو بیا هغه بدبخته بچی را پاسي او په خپل پلار ډزې وکړي ډېر افسوسناک واقعه دی خو دوستانو دا ټول قصور زموږ دی موږ ته پکار دی چې موږ په خپلو بچو ته موبایل نه لرې وساتو او همیشه د خپلو بچو په ماحول نظر وساتو او د خپلو بچو خیال په موږ او په دین باندې وکړو او د بدو خلکو نه منع کړو